سلامونه مینا درنخت و ټولو لیدونکو ته خصوصا هغه کسانو ته چې د وطن په درد باندې دردیږي او د وطن په غم باندې غمیږي. زه جان محمد حبیبی یم. شاوخوا یو نیم کال کېږي چې په آلمان کې ژوند کوم. ما په آلمان کې ډیر شیان ولیدلو، ډیر نوي نوي، ډیر نادر نادر شیان مې ولیدلو چې زموږ تاسو له ټولنې سره تفاوت درلوده. یو هغه تفاوتونه چې زه نن غواړم تاسو ته در په ګوته کړم، هغه د آلمان د خلکو وطن دوستي ده. آلمانیان عجیب رقم وطن دوسته خلک ما وپیژندلو. د دوی وطن دوستي تر زیاده بریده پورې په الفاظو کې نه ده. الفاظ دلته کم یادیږي خو عمل کې هیڅ کمی دوی نه پرېږدي. زه د مثال په توګه په نورنبرګ ښار کې یم. نورنبرګ په دویمه نړیواله جګړه کې د هیتلر او د نازی د ځواکونو پایتخت و، او له دې جنه د جنګ قومانده و، دا شیان له دې جنه ترسره کېدلو. په دې ښار باندې د ورځې په زرهاو بمونه راغورځېدلو، او تر 95 سلنه پورې دا ښار ویجاړ سوی و، له خاورو سره خاورې سوی. بعضې کسان وایي چې یو متر دیوال په دې ښار کې نه و پاتې. نو دا زوړ ښار ده د نورنبرګ، چې یوه سیمه یې تاسو ګورئ. دې زاړه ښار کې دوی ټولې هغه تاریخي ودانۍ، هغه قدیمي ودانۍ چې د جنګونو او د بمبارونو له وجې نه نړېدلې ولې، دا بیرته په یو اساسي شکل باندې رغول سوي دي، او د خلکو دپاره د ژوند اسانتیا بیرته پکې برابره سوې ده. آلمانیانو له جنګ جهاني نه وروسته، یا له دویمې نړیوالې جګړې نه وروسته، لاسونه را مټې راونغاړلې، ویلو موږ خپل وطن آبادوو، او د نړۍ په دولتونو باندې غږ وکړ چې تاسو راسئ موږ سره د وطن په رغولو کې مو ونډه واخلئ. آلمانیانو چې دوی ته کچالو خوران او د کچالو ملک هم وایي، دوی په هغه آلماني باندې کارتوفللاند ورته وایي. کارتوفللاند یعنې د کچالو وطن. دوی شل کاله د دوی اکثرا خواړه کچالو و، او راووتلو د وطن رغولو ته پرته له معاشه، پرته له هر څه نه، یو تعداد رالو د وطن په ودانولو کې د شپې او د ورځې کار کوی، او فقط د ورځې دوه وخته کچالو وخلو. نو دوی د اویا کلونو په تیریدو سره خپل له خاورو سره خاورې سوی هیواد بیرته د نړۍ و څلورم اقتصاد ته ورسوه. اوس د نورنبرګ ښار اقتصاد شاوخوا 100 میلیارده یورو ده د کال. نورنبرګ 100 کیلومتره مربع، لږ کم و زیات 100 کیلومتره مربع ښار ده، چې دغه ده 400,000 نفوس لري. 400,000 نفوس لري، او تر ځمکې لاندې معدن هیڅ شی نه لري. معدن تر ځمکې لاندې هیڅ شی نه لري، فقط تخنیک لري، شرکتونه لري، تولیدي شرکتونه لري. سی یو له هغه تولیدي او مطرح شرکتونو څخه چې په نورنبرګ کې ډېر مطرح ده، هغه د زمین شرکت ته چې په ټولې نړۍ باندې دوی وسایل خرڅوي. همداراز نړیوال هوایي ډګر، همداراز نړیوال د کښتۍ بندر، دا شیان دوی رغولې دي، او د خپل وطن د وسایلې دپاره یو عالم کار کړی ده. په آلمان کې چې کله ته یو زوړ یا یوه زړه ښځه یا یو زوړ سړی ګورې، دوی
د غدي د صداقات د خدمات د علم یو غر زما په نظر باندې کاری دا دوی په خپل زړه باسکل باندې فخر کوي په خپل زړه باسکل باندې دا خلک فخر کوي او په خپل کرایي کور باندې هم دوی خلک فخر کوي غاټ غټ رهبران سه په کلونو کلونو د آلمان رهبری کړې ده دوی یوازې یو کرایي کور لري او د یو عادي وګړي په توګه باندې راکته کیږي له دکان نه خپله سودا خپل شی اخلي او په ډیر فخر سره هر یو په ټولنه کې ژوند کوي دوی د وطن لپاره لوږه د وطن لپاره تنده د وطن لپاره خدمت او د وطن لپاره د سختیو کش کول دا د ځان لپاره فخر ګڼي هر څوک سي هر څومره کولای سي هغه فخر ده هغه و دوی ته خوند ده نو زله د زینینه یواره کاته سمه سي اوس نو دا مونږ نه خېسي نو ما ولیدل چې دلته یو وطن سکله رغیږي یو وطن سکله جوړیږي یو وطن سکله و بساینې ته او خپل بس ځان بساینې ته رسیږي په دې کې یوازې دولت نه تر ډېره حده پورې ملت په دې کې ونډه اخلي ملتونه داسې دولتونه جوړوي دولتونه ملتونه نشي جوړولی که ملت بیکاره وي که ملت ناپوهه وي که ملت د چا خبره په خپل لاره باندې سم حرکت ونه کړي او د خپل وطن لپاره یو ښکلی تصمیم ونه نیسي نو بالکل هغه وطن د جوړېدو امکانات یې ډېر کم ده نو د هغه له وجې موږ افغانان نن و دې ته ضرورت لرو چې د وطن دوستۍ احساس بیرته په خپلو ټولنه کې په خپلو خلکو کې راژوندی کړو او بیرته د وطن رغولو خواته حرکت وکړو زما په نظر نن افغانان پرته له دې چې یو لاس سي او یو بل ته لاس ورکړي او هغه څه سي په تېره کې تیر شوي دي هغه هیر کړي او بیرته یو نوی پړاو شروع کړي د وطن د رغولو دپاره بله لار نه لرو شاید بله لاره مې د ما فکر باندې کار ونه کړي یا د ما عقل هغه ته قد ورنه کړي خو په هر حال موږ ودې ته اړ یو سي باید یو لاس سو او د خپل وطن د رغولو دپاره یو اساسي فکر وکړو په آلمان کې سې د زړو خلکو ما یادونه وکړله هغه زاړه خلک سي نن د پاچایانو په څیر باندې دلته ژوند کوي او د ژوند ټول امکانات ورته برابر دي هر څه چې وغواړي که هر رقم کور وغواړي که کور ونه غواړي بیخي وایي زه په هوټل کې ژوند کوم د هوټل کې ورته ژوند برابرې که وغواړي زه یو نفر ته ضرورت لرم چې ما ته خواړه پاخه کړي او ما ته زما پښې کېکاږي و ما ته قیسې وکړي و زما ورسره ساعت تېر سي هغه کس ورته آماده کېږي هر څه چې وغواړي دولت یې ورته آماده کوي که یو ځای کې یو بیروبار کې یو زړه یا یو زوړ خپل غږ وباسي زر کسان شاته درېږي څه خبره ده د زړو د خپل نوي نسل لپاره یو ښکلی تهداب ښایي ده یو ښکلی تهداب له هر لحاظه له سیاسي لحاظه له اقتصادي لحاظه له ټولنیز لحاظه له تعلیم و تربیې له لحاظه له هر لحاظه واقعا یو ښکلی تهداب و خلکو ته ښایي ده نن نوی نسل په مستۍ باندې هم ژوند کوي هم کار کوي هم د آلمان پاسپورت چې په جیب کې وي هغه و اکثرا هیوادونو ته پرته له ویزې نه سفر کوي بهترین ډاکتران د دوی په خدمت کې دی بهترین الوتکې د دوی په خدمت کې دی بهترین ریلونه د دوی په خدمت کې دی بهترین امنیت د دوی په خدمت کې ده دا له کوم جسولو دا له خدمت نه وسولو له یو پوخ قام نه وسولو چې پخواني نسلونو یې ایښي دي او نننی نسل باندې حرکت کوي په هغو هیوادونو کې سې
جنگ سوی ده او خلق جنگ زپل دی په هغه هیوادونو کې د انسانانو هغه ښه عادتونه کمیږي. له بده مرغه هغه بد عادتونه یې زور اخلي. ښه عادتونه یې مثال په توګه لکه بخشه په هغه خلکو کې کمیږي، نسي کولی یو بل وبخښي. سی بخشه نه وه په ژوند کې ذاتي به پوهیږي چې ژوند څه کیږي. ما مې له ورور سره په یو شي باندې مثلا جنجال وکړ، هغه هم بخښه ونه کړله او زه هم بخښه ونه کړم، نور دغه د رابطې تار خوش کیږي. بخشه د ژوند یو مهم ټکی ده. همداراز له بخشه سره مهرباني هم راکمیږي، همداراز مثلا یو بل منل هم راکمیږي، همداراز یو بل ته په درنده سترګه کتل هم کمیږي، همداراز صداقت هم کمیږي، همداراز خدمت هم کمیږي. هر څه په جنګ وخل ټولنه کې کمیږي. دا د انسانانو و ژبې ته نه ګوري چې ته مثلا ته تاجک یې، ته پښتون یې، ته ازبک یې، ته هزاره یې، ته څوک یې. په هر هیواد باندې چې څلوېښت کاله جنګ راشي، په خلکو کې بخشه، مهربانۍ او هغه ښه عادتونه د انسانانو کمیږي. کاشکې په دې چې دلته مثلا قناعت کړی وای او دلته مونږ پرې ایښي وای. دا مسله له هغه نه هم لږ لوړ ځي، لږ لوړ ځي. او دغه ده لوړ په دې معنا ځي چې سره له دې چې مثبت عادتونه یا ښه عادتونه د هغه ټولنې راکمیږي، بد عادتونه په هغه ټولنه کې زور اخلي. لکه درواغ، لکه کینه، لکه تعصب، لکه غیبت، لکه نور او نور شیان، دا شیان په ټولنه کې له بده مرغه دا شیان زور اخلي. اوس په کار څه دی؟ دا فرمول چې ما دغه وویلو دا ما له یو المانۍ پروفیسورې نه زده کړی. هغې ما ته دا دغه وکړ چې په جنګ وخلې ټولنه کې ښه عادتونه کمیږي او بد عادتونه زور اخلي. ما ویل د حل لاره، ویل د هر لاره دا ده چې هغه پوه ځوانان چې په هغه ټولنه کې ځان پوهان نسي، نو هغوی باید د ښو عادتونو په بیرته راژوندي کولو کې ونډه واخلي. ما ویل د ښه عادتونو نو څه رقم ژوندي کیږي؟ دا نو څه رقم قصه ده؟ وایي تاسو کلمات انتخاب کړئ. مثلا مونږ د بخښې په اړه وویلو، تاسو کینئ له خپل ځان سره، اول له خپل کورنۍ سره، له خپل دوستانو سره په بخښې باندې خبره وکړئ. بخښه څه ده؟ شي ته مونږ بخښه وایو. د بخښې تاثیر زموږ په ژوند باندې ښه څه ده؟ آیا بخښه زموږ ژوند ښه کوي یا یې خرابوي؟ آیا بخشه د مونږ په شخصیت باندې چې هر څوک له ځانه یو شخصیت لري، په یو ځای کې که والي ده که جوالي ده، هغه ځانه یو شخصیت لري. هغه جوالي هم له ځانه زوی لري، له ځانه لور لري. هغه ته مثلا څوک پلار وایي، څوک کاکا وایي، څوک ماما وایي، څوک ورته خاوند وایي، هغه هم ځانه یو شخصیت لري. بخشه د انسانانو په شخصیت باندې ښکلی اغیزه لري. د انسان شخصیت ښکلی کوي، د انسان خوب ښه کوي، د انسان ژوند ښه کوي. آیا بخشه د زیاتول، د زیاتېدو یا د کمېدو امکانات هم لري په زموږ په ژوند کې؟ بالکل یې لري. که مونږ د بخښې تمرین وکړو، که مونږ د بخښې په اړه باندې ځان پوه کړو، که مونږ په دې باندې پوه شو چې بخښه د مونږ خوب ښه کوي، بخښه د مونږ ژوند ښه کوي، بخښه د مونږ شخصیت ښه کوي، بخشه مونږ و ښېګڼو ته رسوي. بخشه هغه شی ده چې خدای په قرآن کې ویلي دي چې کوم لذت چې په عفو په بخشش کې شته، هغه په انتقام کې نه شته. کېدای شي مونږ امتحان کړو. له یو چا سره مو لانجه ده، له یو چا سره مو جنجال ده، راځي چې ویې بخښو. په کلونو کلونو په انتقام پسې وګرځېدلو، په خچ پسې وګرځېدلو، راځي چې دا وره د بخښه لاره خپله کړو. بخښه واقعا د انسانانو په ژوند کې ښه شی ده. تا
تريو زل بيا ستاسو حضور ترازما ټول مو په الله سپارما او دعا مې دا داسې د انسانانو او د افغانانو په زړونو کې د بخشې برخه پیاوړې کړي.